السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گرانو مسلمانانو ورونو، دا یو ډیر ضروری پیغام ده، زه یې در تاسو رسوم. خدای دې وکړي چې ستاسو به د خوښې وړ وګرځي او تاسو به یې هم تر نورو مسلمانانو پورې خو په مینه او په محبت سره ورسوئ. د نبی علیه السلام د یو څو سوالو جوابونه. شیطان وویل، څوک چې د اذان په اورېدلو لمونځ ته نه ځي هغه زما پلار دی، او له خپله ضرورت نه زیات چې کوم انسان زیات اسراف یعنې مصرف کوي هغه زما ورور دی. څوک چې د امام څخه مخکې رکوع او سجده کوي زما زوی دی. د میلمه په راتګ چې کومه ښځه غوسه کیږي هغه زما مور ده. کومه ښځه چې څادر ټیکری په سر نه لري هغه زما میرمن ده. څوک چې د بسم الله پرته په ډوډۍ خوړلو پیل کوي هغه زما لور او زوی دی. او څوک چې زما دغه رازونه بل ته رسوي زما دښمن دی. او څوک چې ګوري او بل ته یې نه رسوي هغه زما دوست دی. نو ګرانو مسلمانانو ورونو، له تاسو ټولو دا هیله کوم چې دا میسج یا دا ویډیو تر نورو مسلمانانو هم ورسوئ. الله به یې اجرونه درکړي. او ماشا خالد وطن یار، په خپلو نیکو دعاګانو کې یاد ساتئ. الله مو تل آباد او خوشحال لره. وسلام.